زتاته نه پاره مگر رسول الله صلى الله عليه واله وسلم چې بچا ته لاس ورکي تر هغه یې نه ځنی الکاوه تر څو چې هغه بل بلاس الک او وای کم وخت چې به سلام کاوه پټول لاس بلکې پټول جسم به سلام کاوه څنګه یعنی پټول جسد مبارک به وتا ته متوجي وو درته ولاړ به وو او مخ یې نه درڅخه اړاوه تر څو چې تا مخ نه وای ځنی اړولی داسې نه کول چې سلام ستا سره کوي او بلې خوا ته ګوري حال دا چې دی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وو او وای د مجلس په هغه ځای کې کښېنستی چې هغه ځای به خالی وو تر کومه ځایه چې به خلق ناست وه هغه د هغو ځای وو د مجلس په آخر کې چې به کم ځای خالی وو دی مبارک صلی الله علیه و آله و سلم به هلته کښېنستی سبحان الله زه او ته د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر قسم د خلق سره سلام او ستړی مسه کوو موږ باید خپل ځانونه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر منهج او طریقه برابر کو او وای وکان هاشم باشن لا تلقاه الا مبتسما ورون هاشم یعنی په تبسم شوق او فرحت در سره مخامخ کدی وباشن یعنی پورین تنگی او خوشحالی در سره مخامخ کدی او هیڅ کله به ته نه وای ورسره ملاقات سوی مخامخ سوی مگر دی علیه الصلاة والسلام به متبسم او خندا کوونکی وو نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په ټول عمر کې داسې نه وو چې سلام او ستړی مسیج در سره کوي او تندی دې تروي یا دا د صلی الله علیه و آله و سلم د صفاتو څخه نه وو اوس نو زه او ته کولای سو چې همیشه دې دغه سلام دغه ستړی مسی دغه لقاء او مخامخ کېده د خلقو سره وکړو باید هم ویکو ځکه دا کار د تواضع د علامو څخه دی کوم وخت چې د یو چا سره سلام کوو مخ مو باید وهغه ته وي سترګې مو د هغه پر سترګو وي ځینې خلق د لاس په ګوتو د یو چا سره ستړی مسی کوي یعنی زه تا ته فارغه نه یم یا اصلا ته مهم نه یې متوجه اوسه دا د کبر د علامو څخه دی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بفرمایل چې الله عز وجل ما ته اختیار راکړي چې پاچا او نبیم یا عبد بنده او نبیم ما دا اختیار کړه چې بنده او نبیم الله اکبر د دغه بنده نبی محبت اختیار کړي د زړه تعلق ورسره پیدا کړي د ده صلی الله علیه و آله و سلم ولقاء لدلو او د ده علیه الصلاة والسلام سره کښېنستلو ته شوقمند سي یو ورځ یو سړی و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته راغلی یو حاجت او ضرورت یې درلود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته ورغلی د سړی دا خیال وو چې یو پاچا ته د پاچاهانو ورځم کوم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و حضور مبارک ته حاضر سو سړی رژدیدی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل حوّن عليك فلست بملك إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد يعني برزان يسبكك زبا چان نيم بلكي زد قريش تخده يوشد زيّم چه قديد يخوار قديد وهاق غشو تويل كيجي چه والمرت وچه سيوي يعني زه با چان نيم چه تريش دي بلكي زد داس غريب يشد زيّم چه تازه غش نور سيدلي و چې سوي غوښه خوړلې آیا ستا په ټول عمر داسې یو څوک تا ته راغلی دی چې هغه دې ستا څخه بیریږي ورختا دې وي او تا دې ورته ویلي وي چې وروره مه ورختا کېږه زه مدیر رئیس د پولیسو مامور نه یم بلکې د یوه غریب عاجزه بزګر دکاندار خټګر باغوان زوی یم او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وګوره څه ورته وایي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره له دې چې د آس د سپرېدو قدرت یې درلودی پر خره سپرېدی دا هم د تواضع په خاطر ګای وخت به آس هم موجود وو خر هم مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به پر آس نسو سپور پر خره به سپور ورون ښه متوجه سي زما د خبرو او ویلو مقصد دا نه دی چې ته په خپل ټول عمر کې خوار او ذلیله اوسه د خبرې په مقصد صحیح اوسه زوایم گای وخت د خضوع او تواضع په خاطر
ده هغه خپل مقام څخه ځان راښته کوه چې خپل نفس ته ذلت او عدم تکبر وروشه. د خیبر تر فتح وروسته کم وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینه منورې ته کامیاب او فاتح را رئیس او ټول خلق د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په انتظار کې ولاړو. معلومه خبره ده چې ټوله مدینه د ده علیه الصلاة والسلام استقبال کاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل لشکر د خپل اصحابو په مابین کې پر آس پور په عزت را رهیو. کم وخت چې مدینه منورې ته رانږدې سو ویل زما غاتره چیرې ده، د آس څخه راکښته سو او پر غاتره سپور سو تواضعا لله عز وجل. تاسې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وتواضع ته وګورئ. ایا زه او ته دغسې کولای سو؟ د خپل نبی علیه الصلاة والسلام دغسې متابعت کولای سو؟ وایي په مدینه منوره کې یوه مینځه وه، وایي کوچنۍ نجلۍ وه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به تر لاس ونیوي، ده علیه الصلاة والسلام به لطفا فتا واړو. کوچنی انجلی و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام به تر لاس ونیوی، د علیه الصلاۃ و سلام بلاس نزنی اله کاوه. جبر هیکی د مدینه منورې بازار ته به بوتلی، دی به هغه خپل د ضرورت شی رانیوی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام بور سره و تر سوچ برته به راتله. دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام کزما او ستا په باره کې دغه ووایم چې یوه کوچنۍ انجلۍ راته ووایي راځه زما سره ولاړ سه زه پلانکی شی رانیسم، عکس العمل به مو څه شي. مګر دغه کوچنۍ انجلۍ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر لاس نیسي او وایي یا رسول الله راځه زه پلانکی شی رانیسم، او تر لاس یې نیسي رهي کوي تر څو چې دا هغه شی رانیسي او بیرته کور ته راځي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورسره دی. د خندق د غزا او د خندق د کندلو په وخت کې اصحاب کرامو کار کاوه، کندل یې کول، د برې ماتولې. په کندلو کې هغه معتبره کار دا دی چې د برې ماته کې خوار، او هغه کچره کار دا دی چې د کندل سوي ځای څخه خاوري را باسي او چلوي. درې متره ژور ځای دی او د هغه څخه خاوري را باسي. ش رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه کندلو کې کار کاوه او کورته ناست وو سیل یې کاوه، یا کار یې کاوه. ش کم کار یې کاوه؟ هغه بدترین او سخترین د کارو هغه کم کار وو. و دغه خندق ته به ورته کېدی پر اوژه مبارکه به خاوري را اخستلې، هغه به لوړی را ایستلې او چپه کولې. صلی الله علیه و آله وسلم صحابه کرام وای په والله موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک بدن ولیدی چې خاورو پټ کړی وو. سبحان الله، دوی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بدن ولیدی؟ هو ولینا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحاب کرامو په مابین کې کار کاوه.